جی زما سره یو د الله نوم دی. زما زامنو زه پرېښودم. زما زامن شته خو زه د زامنو پلار نه شوم. جی ما پې خپل وسه پورې څومره چې هغو ویلی او په څه طریقه هغو سبق غوښتو جی ما پې ویلی. دا یو مکینیکل انجینیر دی، یو سافټویر انجینیر. دا مطلب څه وجه کیدای شي د دوی تربیت خو زما ستاسو ډېر ښه کړی دی؟ جی د مور د طرفه او د پلار د طرفه په تربیت کې څه کمی نشته، خو د دې نه چېرته موږ د پیسې طلب نه دی کړی. ما همیشه ګټلي او په دې مې خورولي دي. خو دې چې کله د کاروبار خاوندان شو نو یو ځان له چېرته مال جمع کولو خواهش وکړه او بل ځان له وکړو. زه خو پلار یم، نه جوارګر وم نه نشه یم. که دا دې مال راکولی او په اتفاق سره موږ اوسېدی، نه دا اوس چې د دې کومه 3.5 کناله ځمکه ده او په دې ټول باغات دي په لکونو روپۍ د کال کوي، نو دا ملکیت به د ډېر زه بوډا سړی یم، زه به پرې مشغول وم. ګټه خو بل د دې وه، له ما نه خو نن دی او که سبا دی دا مال د زرغون شاه دی. زیات چا پسې کړېږي اوس؟ جی په خپلو نفسو پسې کړ. زما واړه واړه نمسیو او له ما نه هغو سره ډېره مینه وه، دا خو له ما سره مینه وه. هغه لمسي راته رایادېږي. بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه ملګرو، ستړي مه شئ. هغه بله ورځ ما د مشر یو نظم اپلوډ کړی، نو بلا ډېر وایرل شوی دی. بلا خلکو غوښتنې کولې چې د مشر سره نو ورشه خبرې وکړئ. نو زه راغلی یم دلته پنجاب ته، مشر سره دا د ناست یم، نو غواړم چې څه لږې تفصیلي غوندې خبرې ورسره وکړو، دغه مطلب د دوی د ژوند په اړه باندې. نو السلام علیکم مشره. وعلیکم سلام. د سر نه شروع کړو، د میز نه شروع کړو، که د اخر نه شروع کړو؟ خبرې ډېرې او سر یو، نو د دې سر نه به شروع کړو. سر صحیح دی که نه؟ دا سر صحیح دی جی. ښه جي. تاسو څومره وخت شو دلته پنجاب کې ژوند کوئ؟ دلته جی زما 20م کال دی. تاسو بره سوات یې که نه؟ زه ځایي موږ د سوات یو او پیدایشي د کوزې بانډه یم. لو شوی په وړا زاره کې یم. بیا مې کاروبار زیات په اخون کلي ډاګي باندې کړی او د هغه ځای نه بیا دلته راغلی ما په 1999 کې. ستاسو دلته دا راتګ مطلب دلته سوات نه تاسو څه مسله کې راغلي یا هسې کومه داسې ستونزه وه چې تاسو دلته ولې راغلئ؟ دا هلته کې زما د یو سړي سره مقدمه وه په ځمکه باندې. نو له ما سره د علي رستم کسان وو، هغوی وایي چې دا دومره پیسې چې تا په دې ولګولې، په دې پیسو خو هلته دونه ځمکه کېږي. نو بیا د هغه ځای نه زما د ځمکې سره شوق پیدا شو. او بل په ټي وي باندې ما یو ورځ دا کتلي وو چې په 2010 کې به چې د چا سره ځمکه وي نو هغه سړی به لکه کامیابي. نو دغه له ما شوق پیدا شو او زه رالم دلته کې مې ځان له بیا ځمکه واخیسته. دا ټول واړه ستا دلته شوي دي که نه؟ نه جي، دلته کې زما یو وړوکی هم نه دی شوی. زما بچي ټول هلته پیدا دي. دا 2 په هزاره کې پیدا دي او 2 په ډاګي کې پیدا دي، دا 3 په اخون کلي کې پیدا دي. زما جي 3 لوڼه 4 زامن دي. ستاسو لوڼه خو ماشاءالله واده شوي دي؟ واده شوي دي جي. 4 زامن دي؟ 4 زامن دي. تاسو سره څو دي دلته؟ جی زما سره یو د الله نوم دی. زما زامنو زه پرېښودم. زما زامن شته خو زه د زامنو پلار نه شوم. دغې کې څو زامنو ستاسو واده کړی دی؟ 2 زامنو له مې ودونه کړي دي. یو مې اوس په خپله خوښه ځان له چېرته کوژدن کړې ده. هغه دا خبره کوي چې یاره ګینې که زه غټ سړی یم، انجینر یم او زه خو یو ذمهدار یم.
ما خو خپل حق ادا کو، سبق مې ته وویل. تاسو په دې بچو باندې ډېر غټ تعلیمونه کړي دي مشره. جی ما په خپل وسه پورې څومره چې هغه وویلی او په څه طریقه هغه سبق غوښتو جی ما په ویلی. مطلب بار ملکونو ته دې هم لېږلي دي پکې؟ جی یو پکې انګلینډ ته هم تللی و، هغه کوم ځمکه خو مور یې د هغې دپاره ما مور خرڅه کړې وه، هغه ته مې ډیپازټ په بینک کې ایښی و، مې بهر ته هم ولېږو خو هلته کې کامیاب نه شو. بیا دلته پېښور یونیورسټۍ کې ډپلومه واخیسته. دغه بچو مو څه تعلیمونه کړي دي؟ دا یو مکینیکل انجینیر دی، یو سافټویر انجینیر دی. دا مطلب څه وجه کېدای شي د دوی تربیت خو زما ستاسو ډېر ښه کړی دی؟ جی د مور د طرفه او د پلار د طرفه په تربیت کې څه کمی نشته، خو د دې نه چېرته موږ د پیسې طلب نه دی کړی. ما همیشه ګټلي او په دې مې خورولي دي، خو دې چې کله د کاروبار خاوندان شو نو یو ځان له چېرته مال جمع کولو خواهش وکړه او بل ځان له وکړو. زه خو پلار یم، نه جوارګر وم نه نشه یم، که دا دې مال راکولی او په اتفاق سره موږ اوسېدی، نه دا اوس چې د دې کومه 3,500 کناله ځمکه ده او په دې ټول باغات دي په لکونو روپۍ د کال کوي، نو دا ملکیت به د ډېر زه بوډا سړی یم، زه به پرې مشغول وم، ګټه خو بل د دې وه، له ما نه خو نن دی او په سبا دی دا مال د زرغون شاه دی. زیات چا پسې کړېږي اوس؟ جی په خپلو نفسو پسې کړی. زما واړه واړه لمسي وو او له ما نه هغو سره ډېره مینه وه، دا خو له ما سره مینه وه. هغه لمسي راته را یادېږي. ستاسو دا لوی انګړ کو خو ما ولیدل، خو سمه هدیره ده نو. جی دا خو ما په خپل نظم کې هم ویلي دي چې د شهیدانو ارمانونو مقبره کې اوسي. په دغه کور کې خو د ورځې سړی یریږي چې په دغه کې دغه بوډۍ بس ته ماښامه دیوالونه ګوري، دا تورې تیارې ګوري، دا پسې تېرېږي. ما ته خو دا بوډۍ هم ژوندی نه ښکاري، دا خو هغوی خښه کړې ده. دا د مرګه مخکې مړه ده جي، مرګ خو یو ځلي، دا روزه ټپري او روزانه را ژوندی کېږي. تاسو واپس سوات ته ولې نه راځئ؟ جی خو یوازې نو؟ جی په سوات کې به هم یوازې یم، خو دا ده چې دا بوډۍ د دې هلته کې خامخا لوڼه دي، د پلار کور دی، اوس دې جایداد سره څه وکړم، دا خو چا ته پرېږدم دغسې. زما خو دا سره بسره ده، ما خو په خپله ټوله زندګۍ دا شی ګټلی دی، اوس دا زه چا ته پرېږدم، د دې د سمبالښت به څوک بیا. دا زامن مو اوس خبر اخلي که نه اخلي؟ زامنو چې داسې ورته سوال جواب ورته وکړم نو اخلي خبر، څه به بس پناه اخیستو باندې زما به څه خبر وایي، د ځان شوي دي، پیسه پیژني. ستاسو دا کور ودانه د زړه حال نه وایي تا ده؟ د هغې په زړه کې د ویلو څه ځای پاتې نه دی، اوس دا خو غلبېل غلبېل زړه دی، په هغې کې به سړی د کم پر هر علاج کوي، په نوزو پسې بس هر وخت سوچ کوي، فکر کوي. دا اپیلیپسي مریض هم د کومې ته چې په دغه کې مرګي پیریان وایي په پښتو کې،
دا خو هغه اپیلیپسي مازغو هغه مرض دی دې له خفقان خام نه دی. تاسو چې دواړه کښېنئ نو خپله کیسه ذکر کوئ د خپلو نسو یا د زامنو. او د نسو ذکر خو چې کله دي چې نو بس ولې چې هغه چرا چرو هغه ګپې شپې منګه وله ځان له جدا جدا د مینې نومونه ایښي وو د هغې غېږه تشه پاتې شوه په شته الوات کې. بس د افسوس او د اسویلو نه سوا موږ سره هېڅ پاتې نه دي. تاسو ټپو کې یو بل له څنګه جوابونه ورکړي؟ دي دا خو په هغې نظم کې ټپې خو هغه نظم تاسو ما نه داسې ناڅاپي غوندې اغستی و نو هغې کې دغه ځای کې چې دا یو خبره شروع شي چا چې ځواني خاورې رې کړه د بچو دپاره په دې ارمان و چې زما د بچو کور وشولی په هغه کور کې هغه مور نن بې اثرې پاتې ده. د شهیدانو ارمانونو مقبره کې اوسي د اسویلو سره مشته د مرګ ته شپې لنډوي زر به زړه ستړي زندګۍ ته خیر آباد ووایي کډه رانغاړي تیاري کړي د عقبا په طرف. او نوم د میرات د دې نه ښه و په شته الوات کې بې الواده پاتې شومه او د ننګ ناموس دور مې تیر شو اوس په بې ننګو پسې اوښکې تویومه. مرګیه راشه غاړه راکه ستا په راتلو به ټول غمونه ختم شي. ځان ته په خپله خیرې مه کړه خدای را لېږلی امتحان دی تیر به شي. مرګی دې ستا نه وړاندې راشي بیا زما څوک دي چې مې ګور ته وسپاري. خدای ګو په ځان مې پروا نشتی خو د بوډۍ زړه نه راشوی وبچوي. او دا ځای کې ما نه چې دا نصیبه ولي هغې کې هم یو دوه ټپې دې نظم کې له ما نه پاتې وې. د زړه طوطي مې الوت نه کوي چا ظالمانو تې بڼې ایستلي دي. د زړه طوطي مې په سلګو دی واړه بچوړي تې قارغانو وړي دي. تاسو په زړه داسې کوم بل ارمان شته؟ کله چې سړی عمر وخوري د بیا دغه د خپلو نوسو سره هغه وخت تېروي او د زامنو د نخونوسي ډېر خواږی لمونږ د هغې خوږو قسمت ونه شو. بس دغه په زړه ارمان دی چې زمونږ وسیله مونږ سره دولت ډېر دی هر څه ډېر دي مینه نشته. زه خو دومره هم خبر شوی یم چې ستا د کور ودانې تا سره ډېرې سختې تېرې کړي دي دې بچو دپاره. جی زه هم که څه نن یم نو د دې د لاسه یم دې په ځوانۍ کې ما له خپل مار راکړ ما پې کاروبار شروع کړو او په هغه کاروبار کې دې لکه د ځوان غوندې زما سره به مزدوري کوله او په دې ارمان و چې د بچو کور مې وشوی خو هغه کور د ګور نه هم چې کوم دی سخت دی د ګور نه پکې زیاتې تیارې دي. په دومره کور کې په کم کور کې چې انسان په نظر نه راځي هغه به چاته وخت تېروي. اوس څومره وخت وشو ستاسو نسو سره ملاو شوي؟ جی لا 2 کاله او کم 2 کاله وشو چې زموږ نه نصیبولي دي. په هغه یو پسې هغه زه ورته باورا وایم مې ډېر یادېده بس په سترګو مې پهې وتړلې لاړم دا ښځه مې بوتله بوډۍ لاړو خپل نصیب ولیدو او بیا رالو. بیا مو څه اراده نشته؟ اراده بس د وسپنو نینې دي چیچو او په زړه یو ګټه ده اړولې ده
په دې تلو راتلو باندې هغه بیا چې سړی لاړ شي هغه نوسی ویني بیا چې ترې را جدا کېږي د سړي زړه هلته پاتې کېږي نور خوږ سیوا کېږي څه شعرونه خو راته ووایه څنګه شعرونه جي هر رنګه چې بس ووایې څه نظم یا څه غزل یا څه ټپې یا بل څه ټپې خو جي دغه یو څو ما ځان له په دغه خپلو حالاتو باندې کړي ټپې سره ما دغه نه او غزلې هم شته دغه او نظمونه هم شته خو دا حالات داسې دي چې زه لیک نه کوم زما هر څه چې هغه زما زباني یادي خو دا حالات داسې دي چې هغه هر څه زما د مزغو نه په دې وخت کې اوټ دي مالا دا حالات داسې اجازت نه راکوي چې لکه اوس ما ته سره یاد شي هر سره نه هیر دي په خپلو خولو کې ډوب دي نور څه ویل غواړئ تاسو مور او پلار څه پیغام ورکول غواړئ چې څه کول پکار دي چې سړي نه بیا خپل بچي داسې باغي نه شي یا جی دا د قسمت خبرې دي که زما یو غزل دی هغې کې خو صرف دا یو شعر ما ته یاد دی زه یتیم یم زما سره احساس دی دا یو غزل دی زما خو په هغې کې یو شعر داسې دی چې قدردان شي خو افسوس د مرګ وروستو د دنیا نه چې رخصت شي مور و پلار او دا قدر دا ما یتیمانو ته ډالۍ که دا قدر افسوس د یتیم سره شته قدر هله پیدا شي چې کله مور و پلار نه زه اوس هم خپل مور و پلار پسې شرایط چې جاړم که دا ټول دولت زما نه څوک اخلي او یوې ورځې زما مور و پلار راکړي زه به پې دا دولت ورکړم دا بیا نه میلاویږي دا داسې رشته ده چې دا نه میلاویږي تاسو خو مطلب دا دوره چې دا دم دی جی د دې ستاسو راتلونکي وخت لپاره څه دغه دی چې د دې وارثان به څوک وي بیا جی دا خو ډېر په کوششونو باندې خلک چې مور پلار چې ولیږي پاسې د اولاد دپاره اوس د دې نه هم زما هغه زړه تور شو ولې چې هغو نه دا جایداد ګوري نه مور پلار ګوري صرف ځان پیژني نو زه یم چې خدای پاکه په دې چېرته څوک راولي چې زه یې پې خرڅ کم او زړه خو به مې په خپلو نسو ډېر خوږېږي خو دا زما مجبوري ده چې زه اوس دا خرڅ کم او دغه بوډۍ له چېرته هلته کې په سوات کې د هغې خپل خاندان په خوا کې چېرته کورکۍ والمه څه خو یو څو شعرونه راته ووایي هر رنګه چې خیر دی ما یاد دی یو څو شعرونه راته ووایي یا داسې نظم غونته کې وړکې هر څه یې ووایي راته خیر یو غزل دی زه به شروع کمه خو که څو شعره پکې یاد شي جو آبه پکې یاد شي او که څه پکې نه نو آبه پکې بیا نه وي غزل دا دی هر خواته لوګی لوګی د اور څه پته نه لګي روغ پکې راولیږي د شمکور څه پته نه لګي او دلته د مظلوم د سر سودا څه اوسنۍ نه ده مه جاړه یتیمه ستا د شور څه پته نه لګي او ګوره ورته مه تور به دې سپین شي په کتو کتو تور داغونه سپین شي او د تور څه پته نه لګي او کلی بهادره چا په بله هړولی دی دې کې خو د لارې او د کور څه پته نه لګي نور څه وایي چې دې وخت کې حالات داسې دي چې دا یاد کوي خیر دی په کلاره تلوار هم نشته تلوار خو نشته دې کې تلوار خو نشته خو دا خو ډېر دغه دی دا یو بل داسې یو ملګری مې راغلی و دلته عطا یې تخلص و عطا دلته راغلی و ما پسې
نه هغه راغی او چې څنګه راغی نو دغسې بیا لاړو او نه هغې پسې ما بیا ځان له یو غزل لخ کړی او دغه یو دوه درې شعره به پکې یاد دي ښه لس بنده غزل دی خو اوس په دې وخت کې رانه دغه دی خو سړیکه شوه دردونه شو قرار نه شوی ځم پاتې شه ای ګله خو ایثار نه شوی ځم او ډېر مې وله غوږې تاو راتاو کړو خو په سور نه شو ډېر مې وله غوږې تاو راتاو کړو خو په سور نه شو ساز نه شو نغمه نه شوه ستار نه شوی ځم او مزه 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 ګله پاتې شه پوهه مې د مینې په اظهار نه شوی ځم او بس ما ویل جامونه د خلوص به ور عطا کما ما ویل جامونه د خلوص به ور عطا کما او زړه نشه ځیګر نشه دلدار نه شوی ځم او جی بس دغه راته پکې یاد نور رانه زه درپسې ځم راځم زما په تلو راتلو خو پریشانه کېږي نه نه جی دا خو داسې کار دی چې د هر سړي خپله یو نشه نو د چرسي سره چې چرسي میلاویږي نو خوشحالیږي او د غل سره چې غل میلاویږي نو هم خوشحالیږي او د شاعر سره چې شاعر میلاویږي نو هغه ډېر خوشحالیږي لکه په ما چې تاسو چې راشئ لکه په ما چې اختر راشي ولې زما نشه دا ده شعر و ادب زما نشه ده خو بس حالات داسې دي چې هغې زه دومره مجبوره کړم چې هغه هر څه رانه اوس هیر دي نو ستاسو په تلو راتلو باندې خو له ما نور زړه غټېږي ما ته داد میلاویږي چې یاره ځه د مشغولا خو مې څوک پیدا شو بله همه خبره زما نه ایره وه کتاب به څنګه چل کوو کتابو که چرې ما ته داسې ټایم میلاو شي چې زه یو 15 وخته ما ته ذهني آرام میلاو شي نو بیا زه چې بیا د خپل څه غزل یا څه دغه معمولي یو شعر ما ته رایاد شي نو هغه بیا زه رایادولی شم خو ما لیک نه دی کړی له ما ټوله شاعري چې ده دا زباني ده له ما سره جی نو ما خو دغه وی که نه ما چې دغه لیکل موږ راغونډ کړو بیا یو کتاب شکل وله ورکړو خو زه انشاءالله چې تاسو کله اوزګار وئ نو دغه کار به بیا وکړو ښه جي ښه او ډېره مننه چې موږ له دوباره وخت راکړو نجی بالکل زه ټول ستاسو یم وخت ستاسو دی ټول ستاسو یم جی ډېره مننه جي ښه جي